د ژوندون نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. ستړي مشي وخت مو په خیر. ستاسو پام راړم د دې مهال خبري ټولګې ته. خو خبري ټولګه پر دغو سرټکو پیلو. په دوحه کې د اسلامي امارت سره شوی تړون دې عملي شي. سیاستوال وایي امریکا د اسلامي امارت سره د دوحې تړون د عملي کېدو په لټه کې ده. امریکا غواړي چې دغه تړون پر بنیاد باندې سمسمکه یا داسې یو حکومت چې هغه د هغې په متن کې تسجیل شوی دی رامنځته شي. په کندوز کې د داعشانو په پټنځای عملیات. اسلامي امارت وایي د افغان خاورې نه پر تاجکستان او ازبکستان د بریدونو عاملینې نیولي. شورت بیمه طرف تاجکستان ده منطقه خوجه غار امور مجور کرده بودیم. او په بهرنی خبرونو کې به وګورئ چې روسی پلاوی د بی پیلوټا الوتکو ارزونې په موخه ایران ته سفر کړی. او دا هم بشپړ خبرونه. امریکا د دوحې د تړون د عملي کېدو په لټه کې ده. سیاستوال وایي امریکا غواړي د دوحې د تړون په بنیاد افغانستان کې یو ځل بیا لړزیدلی حکومت جوړ کړي. دوی زیاتوي اسلامي امارات دی د سیمې او نړۍ واقعیتونه درک کړي او د شته نظام د ساتلو لپاره دی یو تعامل وکړي. په ورته وخت کې نور بیا د اسلامي امارات د روان سیاست بدلون غوښتنه کوي. دا په داسې حال کې ده چې تازه امریکا ویلي دوی د افغانستان د منځوي کولو لپاره پلان نه لري. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي امریکا تر دې دمه د افغانستان د منځوي کولو بیا اقتصادي او سیاسي ماتې پلان نه لري. خلیلزاد وایي د دوحې هوکړې ډېرې برخې نه دي عملي سوي، نو له همدې امله امریکا هم خپلو ډیپلوماتیکو ماموریت ځنډولی دي. د نوي حکومت له مشرانو سره په خبرو او مذاکراتو بوخت یو او دوی دې ته هڅو چې د دوحې هوکړه عملي کړي او د دوحې هوکړه د ټولو اړخونو په ګټه ده او عملي کول به یې د افغانستان او نړۍ ترمنځ اړیکې ښې کړي. په همدې لړ کې سیاستوال وایي امریکا د دې په لټه کې ده چې د دوحې تړون عملي او په افغانستان کې د خپلې خوښې حکومت جوړ کړي. خو مهمه دا ده چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ چې په دوحه کې کوم تړون لاسلیک شوی دی، امریکا غواړي چې دغه تړون پر بنیاد باندې سمسمکه یا داسې یو حکومت چې هغه د هغې په متن کې تسجیل شوی دی رامنځته شي. خو امریکا ډیر کوشش کوي چې په افغانستان کې د دغسې نظامي ډلو چې د نظام په مقابل کې ولاړ وي ملاتړ یې نه کوي. دغه راز یو شمېر نور بیا د اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې د نړیوالو پر وړاندې په خپل سیاست کې بدلون راولي او د دې روان سیاست افغانستان منځوي کړی دی. افغانستان در حال حاضر بدون از اینکه امریکا خواسته باشه نخواسته باشه به کشور ضعیف منځوي تبدیل شده. شرایط فعلی تنها برای طالبان خوندور است، دیگر اکثر مردم وضعیت بد و خراب دارند. بنابراین طالبان حکومتشان رهبریشان منتظر از این نباشند که حکومت امریکا یا حکومت های دیگر چی میگن برش بعد میشناسند نمیشناسند، باید تغییر بیارند، بسیار عاجل تغییر بیارند به خاطر مردم، به خاطر اینکه مردم مسلمان هستند و مردم در کدام دین دیگر نیستند، به خاطر مردم مسلمان که زندگیشان بهتر شود باید در سیاستشان تغییر بیارند. در غیر از او حالا افغانستان به کشور منزوی تبدیل شده. کالوراندی امریکا او د اسلامی امارت مشرانو په دوحه کې د سیاسي تعامل په لړ کې د بندو دروازو تر شا ځینې تړونونه لاسلیک کړل چې له هغې څخه څه موده راوروسته جمهوري نظام سقوط او اسلامی امارت واک ترلاسه کړ. پر تاجکستان او ازبکستان د افغانستان له خاورې نه د بریدونو عاملین نیول شوي. ذبیح الله مجاهد د یو ویډیو په خپرولو سره ویلي چې دا اسلامی امارات ځانګړي قطې کندوز ولایت کې د داعش وسلوالې ډلې د هغو غړو پر مرکز عملیات کړي چې څه موده وړاندې پر ازبکستان او تاجکستان راکټي بریدونه کړي چې پایله کې درې تنه وژل شوي او پنځه نور ژوندي نیول شوي. نیول شوي کسانو پر خپل جرم اعتراف کړی دی. د پوځي چارو کارپوهان وایي چې د حاکم نظام مخالفین په دې هڅه کې دي چې د اسلامي امارت اړیکې له ګاونډیو هیوادونو سره ترینګلې کړي او په دې برخه کې د لا ډېرې پاملرنې غوښتونکي دي. سیاسي شنونکي هم د اسلامي امارات وروستیو عملیاتو ته په اشاره سره د داعش وسله والې ډلې په لمنځه وړلو کې د سیمې او نړۍ پر ملاتړ ټینګار کوي.
دا د کندوز ولایت امام صاحب ولسوالۍ قنجغه سیمه کې د داعش وسلوال ډلې د هغو غړو پر یو مرکز عملیات دي چې څو موده وړاندې پر ازبکستان او تاجکستان راکټي بریدونه کړي وو. دا اسلامي امارت ویان د دې ویډیو په خپرولو سره ویلي چې په دې عملیاتو کې درې تنه وژل شوي او پنځه نور یې ژوندي نیول شوي دي او یو شمیر وسایل هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي. تیره شپه د کندوز امام صاحب ولسوالۍ کنجغه سیمه کې د اسلامي امارات ځانګړې قطې د خوارجو یو مرکز کشف او له منځه یوړ. په عملیاتو کې درې تنه خوارج قتل، پنځه نور ژوندي ونیول شول، وسایط او وسایل د ځواکونو لاسته ورغلل. یادو کسانو څه موده وړاندې پر ازبکستان او تاجکستان راکټي بریدونه کړي وو. نیول شویو کسانو پر خپل جرم اعتراف کړی او زیاته کړې ده چې د داعش او جبهې مقاومت په همکارۍ دا فعالیت ترسره کوو. نام آسیب الله است، کس ولده دور محمد از ولایت کابل هستم. دیگه مدت شش ماه میشه که تومر فاروق اندیولی داشتیم. باز موضوع شارت بیمک طرف تاجکستان ده منطقه خوجه غار امور ما جور کرده بودیم. امی مزایل ها که برای ما معترف تاجکستان و ازبکستان شارت میکدیم که یک اما هنگی بین جبه مقاومت و داعش بوده که اونا از پنشیر و اندراب مزایل ها رو خریداری میکردن و اون طریقه های خود انتقالش میکردن تا ایجا را باز میدادن به رزی مردم. باز میمدیم طرف تاجکستان و ازبکستان دو دفعه را شارت کردیم. میزایل ها دیگه ساحات پیدا نمیشد، باز اونا از اون طرف برای ما انتقال میکردن، میدادن، میگفتن که مقصد بزنن شما چی را ازبکستان تاجکستان همی که اگر مهنگی بین جبه مقاومت و داعش هست. دا پوزی چار و کارپوهان وای چه دا حاکم نظام مخالف دلی پا دی حد سکی دی چی دا اسلامی مرات مناسبات لگاونده هوادون سرا ترینگلی کدی او دا یاد دلی پل منزورولو که دلا دیر پاملرنی وختون کیدی. دښمنان ډیر کوشش کوي چې مناسبات د امارت اسلامي د همسایګانو ګاونډیان سره خراب کړي او د دوی بې ثباتي نړیوال ته وښيي. نو زه امیدوارم چې افغانستان، اردو او سرحدي پولیس خصوصا په دې کې به ډیر زیات جدي توجه وکړي او د خپل سرحد نه ساتنه وکړي او د نور ملکونو ته هم خطر پېښ نه شي. از لحاظ به امارت اسلامي لازم است تا هرچه سریعتر اینا را لانه های اجاره تثبیت بکنند و عملیات های خاص ویژه را علیه زنا انجام بتن و ریشه زنا را افغانستان نابود کنند. با ورته وخت کې د چارو شونون کی وای چې اسلامي امارت کولای شي د دوی پر وړاندې عملیات ترسره کړي خو د داعش وسلوال ډلې په لمنځه وړلو کې د سیمې او نړۍ پر اجماع او ملاتړ ټینګار کوي. په کندوز کې د داعش په وړاندې باندې د حکومتي قواو عملیات په حقیقت کې د حکومت اراده او امکانات ښیي چې د دې بدې پدیدې په وړاندې باندې کولای شي. ولې د دې لپاره چې تاسې د داعش له بدو جګړهییزو فعالیتونو تروریستي فعالیتونو څخه خلاص سئ، تاسو باید د داعش تمویلوونکي منابع، تمویلوونکي خارجي ملاتړې پیدا کړئ او د دې لپاره سیمه ییزه او نړیواله اجماع رامنځته کړئ. یوازې افغانان د دې پدیدې په وړاندې باندې کېدای سي چې مبارزه وکولای سي، ولې دا مبارزه هله بریالۍ ګڼل کېدلی سي چې سیمه او نړۍ ستاسو د دغې مبارزې ملاتړ وکړي. د داعش وسلوالې ډلې د غړو پر وړاندې د عملیاتو خبره پر داسې مهال ورکول کېږي چې څه موده وړاندې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت ادعا کړې وه چې د افغانستان له خاورې د ازبکستان په ترمز ښار پنځه توغندي ویشتل شوي چې چا ته یې زیان نه دی رسولی او یوازې څلورو کورونو ته یو څه زیان اړولی ده. نړیوال دی د افغان کشالې د حل لپاره مخامخ غونډې جوړې کړي. د چارو شنونکي وایي د اسلامي امارت مشران دی په خپل سیاست کې بدلون راولي، د نړۍ سره دی تعامل وکړي او تر څنګ دی د افغانستان کشالې ته حل لاره پیدا کړي. په ورته وخت کې د اسلامي امارت پلوه سیاسون وایي چې دوی ټول شموله حکومت جوړوي خو مفسد شموله او مجرم شموله حکومت نه غواړي. په داسې حال کې چې د جولای په 15مه او 16مه نیټه په ازبکستان کې د افغان کشالې د حل په موخه د نږدې شلو هیوادونو د استازو په ګډون غونډه جوړیږي. دې غونډې ته په کور دننه خورا تمې شتون لري. سیاسي تیری وایي اسلامي امارت دې د نړیوالو پر وړاندې په خپل دریځ کې نرموالی راولي
او سیاست دی لا خوانځي سره نتړي د جنو پر مخ د دروازې خلاصون او بیا د دوی د دروازونو رستنول د خپل یو سیاسي رنګ او شکل واخستو او مونږ اسلامي امارتنه وختنه دا کوو او امیدوار هم یو چې څومره ژر کېږي دغه کشاله او دغه بیکار سیاست د لمنځه یوسي او زمونږ خویندو او لورګانو ته د خپلو حقونو ته چې دوی یعنی مسلم حق د وام فرهنګي او ام دینی دې ته باید دوی په هر وخت نه دوی باید لاسرسی ولري. د اسلامي امارات پلوه سیاستوال وای نړیوال دي د خبرو لپاره مخامخ غونډې جوړې کړې او زیاتوي اسلامي امارات ټول شموله حکومت جوړوي خو پر وینای مجرم شموله مفسد شموله حکومت نه جوړوي. من خپل هغه شرایط چې کوم بین المللي اصول دي د رسمیت پیژندلو او د هم شمول هغه موږ نورم خکو څم روان کړی دي او مکتبونه خو موږ مخکې نه ویلي چې تخنیکی ستونزو په بنا صرف د کابل مکتبونه نور د مزار هرات تخار قندوز ټول خلاص دي. اول نه ته دولسمه نو هغه به هم سي امیر خان متقی چې د اسلامي امارات وزیر د خارجه د افغانستان د اسلامي امارات هغه ما الحمدلله هغه ډېر با تجربه هغه دغه هم دغه ته وایي چې کوم شی دی موږ هغه دي چې تاسو په رسمیت موږ د چا په کورنۍ دا خو د موږ کورنیو چارو کې مداخله ده چې همه شمول جوړ کړي. موږ همه شمول جوړو خو مجرم شموله مفسد شموله جاسوس شموله او خاین شموله نه جوړو. دا په داسې حال کې ده چې روانه میاشت ازبکستان هیواد د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د نږدې شلو هیوادونو د استازو د خبرو کوربتوب کوي. ویل کیږي په دغه غونډه کې د ټول شموله حکومت پر جوړېدو د بشر حقونو کورنۍ مشروعیت او لشپګم ټولګي پورته د انجونو پر مخ د خوانځیو پرانستل هغه موضوعات دي چې بحث به پرې وشي. له نړۍ سره اړیکو ته چمتو او لیواله یو. د کورنۍ چارو سرپرست وزیر ویلي له نړیوالو سره اقتصادي او ډیپلوماټیکي اړیکې غواړو او پر وینا یې موږ نړۍ او نړۍ موږ ته اړتیا لري. پر همدې مهال سیاسي او اقتصادي کارپوهان وایي دا سیاسي مسایل حل د اقتصادي ستونزو حل دی. دوی ټینګار کوي چې اسلامي امارات دی په خپلو کړنو او دریس کې نرمښت راولي او ترڅو د نړۍ له لوري په رسمیت سره وپیژندل شي. په افغانستان کې فقر، بیوزلي، اقتصادي بحران او د نړۍ له لوري له اسلامي امارات سره د تعامل او رسمي اړیکو نشتون دوام لري او خلک یې اندېښمن کړي دي. تازه د اسلامي امارات د کورنیو چارو وزیر ویلي له نړۍ سره سالمې اقتصادي او هر اړخیزې ډیپلوماټیکي اړیکې غواړي. د نوموړي په خبره دوی هیڅ د نړۍ لپاره ګواښ نه دي او د دې توان لري چې له نړیوالو سره مثبتې اړیکې وپالي. په ورته مهال اقتصاد پوهان وایي د سیاسي مسایلو له حل سره سم به اقتصادي ستونزې حل شي او غوښتنه لري چې اسلامي امارت دې له نړۍ سره په احتیاط مخکې لاړ شي تر څو د دې زمینه برابره شي چې نړۍ اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. جهان به خصوص منطقه خاور میانه با امارت اسلامي یک نوع تعامل غیر رسمی دارد. البته حضور بعضی از کشورها، حضور دیپلماتیک بعضی کشورها در افغانستان و پذیرش نماینده های دیپلماتیک دولت افغانستان در سایر کشورها نماینگر یک نوع تعامل بین کشورها می باشد و همچنان به خاطر ارتباطات مستحکم سیاسی، اقتصادی و دیپلماتیک میان دولت افغانستان و سایر کشورهای جهان نیاز به یک سلسله خودگذری ها و پذیرش خواسته ها از طرف جانبین می باشد. بل لور تا تحلیل کون کی باور لري چې ځینې هیوادونه په غیر رسمي ډول له اسلامي امارت سره اړیکې لري او دوی ټینګار کوي چې باید یو د بل مثبت غوښتنې ومنل شي. تا زمانی که مشکلات سیاسی افغانستان با دنیا حل نشه من فکر نمی کنم که کشورهای جهان بتونه به زودی با امارت اسلامی افغانستان و یا از نزدیکی کار بکنه و یا تعامل داشته باشن. تا باشه که دنیا و افغانستان به رسمیت بشناسه و ما بتونیم مشکلات اقتصادی خود حل بکنیم. دا په داسې حال کې د چیلې دی وړاندې د اسلامي امارت مشر د علما غونډه کې ویلی د نړیوالو د فرمایشونو وخت یې شوی او د نړۍ هیڅ غوښتنه به ونه مني. خو برعکس د اختر په مناسبت خبره شوې اعلامیه کې یې ټینګار کړی او غوښتنه یې کړې وه چې نړۍ د اسلامي امارت سره تعامل وکړي. ننګرهار کې موټر چلوونکو د تیلو پلورونکي تورن کړي چې د نړیوال بازار پروا نه ساتي او په خپل سر نرخونه ټاکي. هغوی نیوکه کړي چې حکومت په دې برخه کې هیڅ ډول څار نه لري او له همدې عمله د تیلو پلورونکي په سرو سترګو د تیلو نرخونه ټاکي. د تیلو پلورونکي اتحادیه بیا
د نرخونو د لوړولو پلا پر سوداګرو اچوي. خو په همدې تړاو د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مشر ګلمراد عرب له ژوندون سره له خبرو کولو ډډه کړي. موټر چلوونکو له شته نظامه غوښتنه کړې چې د تیلو مافیا مخه دې ونیسي او هغوی چې د خپلې ګټې په موخه احتکار کوي سخت مجازات دي کړي. د ننګرهار ښاروالۍ ویان بیا وایي چې نږدې ورځو کې به یا د ستونزه حل شي. زموږ همکار میرویس انتظار په دې اړه راپور لري. دا په جلال آباد ښار کې د تورخم جلال آباد هډه ده چې له دې ځایه لسګونه موټر چلوونکي د مسافرو د لیک درالیک په برخه کې د کار زمینه ورته برابره شوي. موټر چلوونکي وایي پوخا د نفتي موادو نرخونه ټیټ وه او یوه چاره یې روانه وه، خو اوس چې ورځ تر بلې د تیلو نرخونه مخ په پورته روان دي، ګټه وټه یې له ګړنګونو سره مخ شوي. دوی وایي د تیلو پمپونو مالکان د نړیوال بازار پروا نه ساتي او د خپلې خوښې مطابق نرخونه ټاکي. موټر چلوونکي له اسلامي عمارت غوښتنه کوي چې د تیلو نرخونو کنټرول په برخه کې دې بیړني ګامونه پورته کړي. راغلی وم خو بس لږ پټرول هم واچول، دوی خو اچولی نه شو. دغسې حالات شپږ نوي روپۍ راکړل، ارزانه چې دی او مخکې به څلوېښت خو پنځوس روپۍ یو په دوه ګران شروع، نو ارزاني کمه ده. دې کې د مافیا لاسونه هم شته دی چې دغه تیل ګرانېږي، دا تیل را ځکه چې دا اوسني شرایطو کې ډېر خلک بېروزګاره دي. ولې دغه د تیلو بیانې چې نن د پروس کال نه وګوري تقریبا دوه چنده زیاته شوې. یو شمیر موټر چلوونکو بیا د تیلو بیو لوړوالي لامل په ډاګه کړی او له نړیوال بازار سره سم د تیلو بیو نه ټیټېدل د مافیا کار یادوي. دوی پر مسؤولو ادارو نیوکه کوي چې د نفتي موادو کنټرول برخه کې څار نه لري، نو ځکه خو احتکار کوونکي او مافیا سرې سترګې ګرځي. هیڅ نه کېږي چې موږ چې په دوه درې پیرې کور څار وختي روز ماښامپورې چې نه پاتې کېږي، ځکه تیل ډېر زیات ګران دي. همداسې ګاز هم ګران دي، اته اویو روپۍ یو کیلو ګاز دی، تر څو شپږ نوي افغانۍ دي، یعنی ډیزل یو سل اتش افغانۍ دي، ډېر ګران دي. واره بېخي نه کېږي، کله چې ارزانېږي یو دوه روپۍ ارزان جوګېږي، پنځه شپږ روپۍ جوګېږي. حکومت دې باید دې غم وخوري. دې نظام نه غوښتنه همدا ده چې د هر شي نرخونه دې کنټرول کړي. دغه تیل ګوره ما ته لوی ویل چې کېږي لس روپۍ کېږي، چې راکوزېږي دوه روپۍ راکوزېږي. د دغه دوه پوښتنه دې وشي چې ولې دوه روپۍ راښکته کېږي. یو دم باندې دا د دوی یو خپل اتحادیا ده، دوی خپل مافیا کړی دي، دوی په خپل داتیل ګرانی په خپل ټیټي. خو دا موږ د حکومت نه غوښتنه کوو چې دا خلکونه سي دا پمپونه وای. د نفتی توکو اتحادیه مرستیال بیا له ژوندون سره په خبرو کې د تیلو او ګازو بای لوړواله منی، خو د دې ستونزې ستر لامل مافیا سوداګر یادوي. د رسټګي تیل بای لوړی شوی دی، واقعیت خبره ده چې کلم په مارکیټ کې تقاضا زیاته شي، ورزه کم شي، نو هغه سره نرخونه لوړیږي. هغه کده هر څه وي، که د تیلو وي، که د وړو وي، که د غوړو وي او که د نورو موادو وي، هغه نرخونه لوړیږي. او دا چې تاسو یاد وکړه چې په کابل کې نرخونه کم دي، دلته زیات دي. د کابل او د ننګرهار، د ننګرهار ښاروالي او د کابل ښاروالي په هماهنګۍ سره دلته نرخ جوړیږي. د کابل نه ننګرهار ته یو روپۍ الا دوه روپۍ تفاوت ورکول کېږي، هغه په دې خاطر باندې چې د لارې ترانسپورټیشن. د ننګرهار د ښاروالۍ ویان بیا له ژوندون سره په خبرو کې وویل چې د تیلو او ګازو نرخونه یوازې په ننګرهار کې نه دي لوړ شوي، بلکې په ټول هیواد کې خلک د ورته ستونزې سره مخ دي. نو دغه ستونزه شاید دغه څو ورځو کې په ټول افغانستان کې که خدای کول په دایمي ډول باندې یو مناسبه لاره حل لاره ورته پیدا شي او حل شي، نو په همدې اساس باندې تقریبا دغه سبا او بل سبا کې د دغه نرخونو کې به په کافي اندازه تغییر شي. تاجرانو سره مې خبرې کړې، د هغوی په خبره باندې چې ستونزه عمومي ده او ستونزه خدای کول انشاءالله حل شي او دغه ستونزه به پای ته ورسیږي، نرخونه به عادي حالت ته راشي. هڅه مو وکړه چې د همدې موضوع په تړاو د ننګرهار د سوداګرو خونې نظر هم ولرو، خو له پرله پسې هڅو سره بیا د سوداګرو خونې مشر خبرو کولو ته حاضر نه شو. د یادونې وړ ده چې په نړیوال بازار کې د تیلو په بیو کې شاوخوا ډېر سلنه کموالی راغلی، خو په افغانستان کې بیا هم خبره لا زړه ده او خلک انتظار باسي چې اسلامي امارت د یادې ستونزې حل ته جدي ګامونه واخلي. میرویس انتظار، ژوندون راډیو تلویزیون، ننګرهار. د نجونو له زده کړو سره نور مخالفت به نړیوالې مرستې بندې کړي. په افغانستان کې د یونما مشر اسلامي امارت ته خبرداری ورکړی چې د نجونو له زده کړو سره مخالفت او د دوی پر مخ د ښوونځیو نه پرانستل به نړیوالې مرستې بندې کړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ماموریت نوی مشر ننګرهار ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې له افغانستان سره د نړیوالو مرستو دوام به هغه مهال شونه وي چې اسلامي امارت د افغان نجونو
د زده کړو په مسله کې پر خپل مخالفت لسره کتنه وکړي. نوموړي ویلي چې زده کړه د هر انسان حق دی او هر هغه اقدام د منلو ول نه دی چې د ماشومان او لویانو ل زده کړو څخه د مخنیوي لپاره کیږي. افغانستان کې د اسلامي امارت پر بیا واکمنۍ نږدې یو کال پوره کیږي، خو لا هم ل شپږم ټولګي پورته خوانځي د نجونو پر مخ تړلې دي. له ایران سلګونه افغان کډوال افغانستان ته ستانه شوي. رسنۍ راپور ورکړی چې په تیرو درې ورځو کې افغانستان ته 1200 کسان له ایران څخه راستانه شوي دي. یاد رسنیو د نیمروز د کډوالو او رسنیدونکو چارو ریاست د رئیس مولوی صدیق الله نصرت په حواله راپور ورکړی چې ځینې راستانه شوي کسان د نقدي او نورو ضروري مرستو ترلاسه کولو لپاره د کډوالۍ نړیوال سازمان ته ورپیژندل شوي دي. په وروستیو کې په ایران کې میشت افغان کډوال ویلي چې د ایران د امنیتی ځواکونو لخوا ورباندې فشارونه زیات شوي دي. ملګری ملتونه له افغانستان سره د روغتیا برخه کې نوی مرستې کوي. د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق وای د بیړنیو روغتیایي تجهیزاتو نوی بستې ترلاسه کړي چې د 2,000 افغانانو اړتیاوې به پوره کړي. په افغانستان کې د دې ادارې څنګه په خپل رسمي ټویټر باندې لیکلي چې دوی به په افغانستان کې د بشري بحران له اغیزمنو شو کسانو سره خپل مرستو ته دوام ورکوي. په وروستیو کې د ملګرو ملتونو بیلابیلو ادارو ویلي چې د افغانستان تر نیمایي زیات وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. له اوسني حکومت سره تعامل ته دوام ورکوو. د افغانستان لپاره د مالیزیا د بهرنیو چارو د وزیر ځانګړي سلاکار او د جنوبي او مرکزی اسیا مرستیال سکرتر دا بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره کتلی دي. دا بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان ضیا احمد تکل پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې په دې لیدنه کې مالیزیایي لوري ویلي چې هیواد یې له افغانستان سره تعامل او همکارۍ ته دوام ورکوي. د سرچینې د معلوماتو له مخې په ترسره شوې ناسته کې دغه راز په سوداګرۍ، اقتصادي اړیکو، بانکي سکتور، د زده کړو پر بهیر او دوه اړخیزو اړیکو بحث شوی دی. امیر خان متقی د اسلامي بانکداري د تعلیمي بورسونو او ظرفیت لوړونې په برخه کې له مالیزیایي لوري څخه د همکارۍ غوښتنه کړې ده. له داعش سره یو ځای کېدو ته هڅوونکی ونیول شو. د افغانستان د استخباراتو لوی ریاست د هغه تن د نیول کېدو خبر ورکوي چې په مستعار نوم یې په ټولنیزو رسنیو کې له داعش ډلې سره خلک یو ځای کېدو ته هڅول. د استخباراتو لوی ریاست پرون ناوخته پر ټویټر پاڼه د نیول شوي تن ویډیو خپره کړې. ریاست زیاتوي چې د نیول شوي تن نوم عبیدالله دی او د احمد بهرام په نوم یې په فیسبوک، ټویټر او تلګرام کې فعالیت درلود. عبدالله چې د هرات اوسیدونکی دی وایي دته دنده سپارل شوې وه چې په داعش پورې تړلو کسانو ته پیژنپاڼې هم جوړې کړي. د استخباراتو لوی ریاست همدارنګه خبر ورکوي چې له دغه کس څخه څلور پای کمپیوټر، فلشونه، سی ډي ګانې او د ټلګرام مستعار حسابونه ترلاسه شوي دي. د یادول وړ ده چې داعش ډلې په دې وروستیو کې په کابل او ولایتونو کې د سترو بریدونو مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. is making the move at the ball so he's able to freeze the arms. پاکستان غواړي چې آسیا جام دی په سریلانکا کې وشي. د پاکستان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس فیصل حسین وایي چې پاکستان غواړي چې آسیا جام دی په هر حالت کې په سریلانکا کې وشي، خو که د آسیا جام د ځای بدلولو وروسته پریکړه کیږي نو هغه به آسیایي شورا کوي. د پاکستان رسنیو د راپورونو په وینا اجرایوي رئیس فیصل حسین له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د استرالیا سره د بریالۍ لوبلړۍ ترسره کولو وروسته اوس زموږ لوبډله هم په سریلانکا کې ده. هغه زیاته کړې چې د آسیایي کرکټ شورا مسؤلین د سریلانکا حالت دقیق څاري او دوی چې هره پریکړه وکړي نو پاکستان کرکټ بورډ ته به هم د منلو وړ وي. فیصل حسین همداراز وویل چې په راروانه اونۍ کې د ICC کلنۍ غونډه کې ګډون کوي، هلته به د استرالیا، انګلستان او سریلانکا د کرکټ بورډونو له مسؤلینو سره لیدنه وکړي. نوموړي زیاته کړې چې د ICC په کلنۍ غونډه کې به د څلورو هیوادونو ترمنځ او درې هیوادونو ترمنځ د لوبلړۍ ترسره کولو په اړه هم خبرې وکړي. د یادولو وړ ده چې په سریلانکا کې سیاسي حالات خراب شوي دي. ولسمشر له سریلانکا څخه وتلی او له بهر څخه استعفا ورکړې ده. دغه هیواد له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دی او همدا لامل دی چې د آسیا جام د هلته ترسره کېدو یا نه ترسره کېدو په اړه خبرونه خپرېږي.
امریکا وای د بی پیلوټ الوتکو ارزونه په موخه روسی پلاو ایران ته سفرونه کړي. واشنگتن وای د روسی پوځي هیاتونو په تیر دو میاشتو کې دوه ځل ایران ته سفرونه کړي چې د ایران بی پیلوټ الوتکی وارزوي. د امریکا د متحده ایالاتو د ملي امنیت سلاکار جیک سالیوان پرون شنبه وویل په داسې حال کې چې مسکو په اوکراین کې د خپلې جګړې د پیاوړتیا لپاره د خپلو پوځي زیرمو د تقوی هڅه کوي. روسی چارواکو په دې وروستیو کې دوه ځل ایران ته سفر کړی چې د په وینا په ایران کې جوړې شوې بی پیلوټ الوتکې وارزوي. جیک سالیوان په یوه اعلامیه کې وویل ایران د کاشان په هوایي ډګر کې د جون میاشتې پر اتمه او د جولای میاشتې پر پنځمه روسی هیات ته د بی پیلوټ تکو د دوو نندارو کوربه وو. د سټلایټونو لخوا په هغو تصویرونو کې چې د سپینې ماڼۍ لخوا خپاره شوي د ایران شاید 161 او شاید 190 ډول الوتکې یا د الوتنې پر مهال یا هم د الوتنې ساحې ته نږدې تر سترګو کیږي. جو بایدن وای منځنی ختیځ کې خلا نه پرېږدو چې چین او روسیه ډکه کړي. د متحده ایالاتو جمهور رئیس جو بایدن جمعه جولای 15 په جدی کې د سعودي عربستان د بادشاہ سلیمان او د ولیعهد محمد بن سلمان سره وکتل. د سفر هدف د ایران د ګواښ په مقابل کې د اسرایلو امنیت قوي کول، په منځنی ختیځ کې د متحده ایالاتو د نفوس اعاده کول او د سعودي عربستان سره ګډ کار کول دي. ښاغلی بایدن د سعودي چارو واکو سره تر ملاقات وروسته خبریالانو ته وویل موږ په منځنی ختیځ کې خلا نه پرېږدو چې روسیا او چین یې ډکه کړي او موږ یې نتیجه هم وینو. یونان کې په وسلو بار بنگلادیش ته روان الوتکه لویدلې. چارواکی وای د یونان شمال کې یو بارودون کې الوتکه لویدلې چې ولستنه وسلې پکې باروي. الوتکه بنگلادیش ته روانه وه. الوتکه کې 8 سپاره کسان وژل شوې دي. لویدلې الوتکه انتونوف 12 ډوله ده. د الوتکه له سربیانا اردن ته روانه و چې د شنبې په ورځ نه وخته کوالا خار ته سیرمه ولویده او 8 سپاره کسان پکې وژل شول. ویل کېږي چې الوتکه د یو اوکرایني شرکت اړوند وه. عین شاهدانو ویلي الوتکه اور واخیست او لویدو سره د اور لوی لمبې پورته شوې. او دا هم د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسارو پر وړاندې د افغانیو پیروبه. او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو ولایتونو د هوا حالت. قدرمن لیدونکو، دا و دې مهال خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړل. تر بیا مو پر رب سپارم. ښې چاري ولرئ.